له عادي خلکو بیل شي. د غږیز کتاب 5مه برخه مسکا. که غواړئ ښه معلوم شئ پر څیره مو مسکا ته ځای ورکړئ. ډیر لګښت نه لري. د نبی علیه السلام پر څیره به مسکا خپره وه. مسکا تر ټولو ستره وسیله وي. خلک سر ټیټولو ته مجبوروي. مقابل طرف ښه چلن کولو ته اړباسي. د قهر په وخت کې وخاندئ. ډیر ژر به مو وضعیت بدلون ومومي. د خندا له زوره به خبر شئ. مسکا پر جسم مثبت اغیز کوي. د هاضمې سیستم په شمول ټول بدن په غوره فعالیت کې ساتي. مسکا ساری وي. ځینې وختونه په ټولګي کې یو زده کوونکی خاندي، ورسره نو ټول په خندا شي. مسکا د دوو کسانو پر وضعیت اغیز کوي، هغه چې خاندي او هغه چې ورته خندل کیږي. داسې چاته نه خندل ډیر سخت وي چې پر څیره یې مسکا خپروي. همداسې نه ده. مسکا د خوښۍ اظهار وي، مګر د خوښۍ سبب هم ګرځیدای شي. مسکا د ژوند تللي رنګونه بیرته راوړي. مسکا لګښت نه لري، مګر حاصل یې ډیر زیات وي. د ژوند خوند په مسکا کې وي. مسکا د دوستۍ فضا ایجادوي. نړۍ هغه چاته ښه راغلاست وایي چې پر څیره یې مسکا خپروي او دوی ته خوښي ورکوي. مسکا انسان خوشبینه ګرځوي، راتلونکي ته یې هیلې زیاتوي. مسکا منفي احساسات، ویره، نفرت، حسد وژني. مسکا زړه له مینې ډکوي. یو ځل وخاندئ. دماغ د ځان ملګری جوړ کړئ. دماغ دی چې موږ ناروغه کوي یا شفا را بخي. همدا دی چې خوښي یا خفګان را کوي. شتمن یا نستمن مو ګرځوي. افکار او نظرونه د ټولو شتمنیو، بریاو، مادي ګټو، لویو کشفیاتو، اختراعګانو او لاسته راوړنو سرچینه وي. تاسو دوه انتخاب لرئ، دا چې دماغ کنټرول کړئ یا پرېږدئ دی تاسو کنټرول کړي. ستاسو تر ټوله لویه شتمني د غوږونو ترمنځ ځای لري. دماغ مو همدا مو تر ټولو لویه سرمایه وي. کولی شئ په دماغ کنټرولولو دی د ځان غوره ملګری جوړ کړئ. دی تاسو هغه څه ته رسولی شي چې خوب یې وینئ، تصور یې کوئ، غوښتنه یې لرئ، او که یې خپل سر ته پرېږدئ نو تر د بلوی دښمن ونه لرئ. دماغ ستاسو د اوسني او هغه حالت ترمنځ فاصله لنډوي چې تصور یې کوئ. دا یې ځانګړنه وي. دی ستاسو نړۍ هغه ډول جوړوي چې څنګه یې تصور کوئ. دا چې دماغ مو له ښه که بدې پایلې سره مخ کړي، دا په هغه فکر پورې اړه لري چې همدا اوس په ده کې ځای لري. آیا تاسو ځان روغ که ناروغ تصوروئ؟ شتمن که نستمن؟ خوشحاله او که خواشینی؟ زیاتره خلکو ځانونه په افکارو ناروغه کړي وي، په داسې حال کې چې ځینو یې بیا د شتمنۍ په فکر ځانونه میلیونران ګرځولي وي. د اندریو کارنیګي او ویلیم کیلمن سټون په څیر موږ کولی شو دماغ په واک کې وساتو، ځکه له هغه ډول افکارو یې ډکولی شو چې مثبت وي. کولی شو دماغ ته د صحت، شتمنۍ، بریالیتوب، خوښۍ افکار داخل کړو. په دې سره به مو د منفي افکارو مخه هم نیولې وي، ځکه دماغ په یو وخت کې یوازې یو ډول افکارو ته ځای ورکولی شي. که یې له مثبتو افکارو ډک کړو نو منفي افکارو ته به پکې ځای نه وي. چې هر کله متوجه شئ په دماغ کې مو منفي افکارو ځای نیولی دی، نو فوراً دماغ ته په مثبت فکر داخلولو وباسئ. دماغ یوازې په انځورونو خبرې کوي. داسې څه تصور کړئ چې مثبت وي. دماغ باغ غوندې وي چې د هر څه تخم پکې شیندو همغه پکې شنه کیږي. دوامداره څارنې ته اړتیا لري، مګر که یې خپل سر ته پرېږدو نو واښه به یې ځای ونیسي. زموږ بهرنۍ نړۍ به هم له منفیاتو ډکه وي. دی به مو تر ټولو لوی دښمن وي. آرام اوسئ. د ژوندانه له غوره درسونو یو یې هم دا وي چې څنګه آرام واوسو. دا حقیقت دی. په 21مه پیړۍ کې آرام اوسېدل انسانانو ته لویه ننګونه ده. د نفوسو زیاتوالی، د سرچینو قلت، تودوخې ډېرېدنه، د انسانانو خپلمنځي اختلافات، د ځنګلونو له منځه تګ،
د سمندرونو سطح لوړېدنه، د هوا ککړتیا، دا ټول هغه څه دي چې له انسانانو یې آرام اخیستی. دوی یو ډول تر فشار لاندې حالت کې ژوند کوي. آرام نه لرل انسان ډیر منفي ګرځوي. په حقیقت کې همدا د روحي ناروغیو لامل وي چې مستقیم یې پر جسم اغیز کوي. دوی چې څومره وړاندې ځي همغومره یې خوښي کمه او خفګان درنیږي. مخکینی نسلونه له دغه ستونزې خلاص ول، آرام ژوند یې درلود. ځکه خو زموږ په پرتله له صحي اړخه روغ ول. امکان لري تاسو هم آرام ژوند ولرئ. په یو مفهوم کې دا یو ډول بحراني حالت دی. په ستونزمن حالت کې داسې وړاندې تلل چې خپلې ګټې خوندي وساتئ. آرام ولرئ ډیر لوی هنر وي. تاسو کولی شئ دغه هنر ولرئ. پر خدای باور ولرئ. له د سره د ټولو قلفونو کلیانې وي. د هر ستونزې او کړکېچن حالت حل ورسره وي. دی به هره ستونزه په مناسب وخت کې حل کړي. دوهم، په ستونزه حلولو کې تر وسه هڅه وکړئ. ټوله نړۍ پر خپلو اوږو مه باروئ. فقط خپل وس وکړئ. ځان ته قناعت ورکړئ چې گویا خپله پوره هڅه کوئ. نور یې خدای جل جلاله ته پرېږدئ. ځینې وختونه د خپلې خواکې خلاف پایلې ته رسېدل مو په ګټه وي. دریم، دماغ به له مثبتو افکارو ډک کړئ. په پوره باور ووایاست زه پر خدای باور لرم. دی به ټولې ستونزې حل کړي. دی به هیڅکله ما له ستونزې سره مخ نه کړي مګر دا چې په ګټه مې وي. دا مو سینه له مثبتو احساساتو ډکوي. خدای ډیر یادوئ. څلورم، په هرو 24 ساعتونو کې د 15 دقیقو لپاره یو یا 2 ځله آرام اوسېدل تمرین کړئ. آرام ځای ته ولاړ شئ. هیڅ مه کوئ. خبرې مه کوئ. لیکل مه کوئ. فکر مو تر وسه کنټرول کړئ. سترګې پټې کړئ او بیده غوندې پاتې شئ. دا د چټک سکون حاصلولو غوره میتود وي. پنځم، د شپې لخوا تر بیدېدلو مخکې په وروستي نیم ساعت کې د هغه څه په هکله فکر وکړئ چې په لرلو یې د خدای جل جلاله شکر ادا کوئ. دا چې روغ یاست، کورنۍ لرئ، د اوسېدو لپاره ځای لرئ، د اغوستو لپاره جامې لرئ، کافي خواړه لرئ. مرسته کوئ. که د نورو مرسته وکړئ تر څو هغه څه ترلاسه کړئ چې دوی یې غواړي، نو تاسو به هم هغه څه ته ورسیږئ چې تاسو یې غواړئ. مرسته وکړئ. مرسته به مو وسی. دا د طبیعت قانون دی. د عادي خلکو یو ځانګړنه دا وي چې دوی هر کار د خپلې ګټې لپاره کوي. د هر څه په مقابل کې د امتیاز غوښتونکي وي. که امتیاز نه وي څه نه کوي. حتی که یې مرسته نورو ته ډیره اړینه هم وي، دوی نور هم په ډیر جرأت هڅوي تر څو لاره یې تعقیب کړي. ښایي په همدې ډول په خپله نیمګړتیا برغولی ږدي. مګر تاسو غواړئ له دوی بیل شئ، ستر جوړ شئ. ځکه خو مو دا کتاب په لاسونو کې دی. په یاد ولرئ د پیلولو لار یوازې پیلول وي. لا همدې ورځې پیل کړئ. هره ورځ لږ تر لږه د یو نفر مرسته وکړئ. یو داسې کار وکړئ چې نورو ته مو ګټه ورسیږي. د نورو مرسته وکړئ. دا تمه مه لرئ چې دوی به هم په مقابل کې ستاسو لپاره څه کوي، بلکې د انسانیت ژوندي ساتلو په موخه یې وکړئ. طبیعت څوک خالی لاس نه پرېږدي. له نامعلومه لارې به مو مرسته وشي. ورځ وختي پیلوئ. تر لمر څرک وړاندې پاڅېدل څوک روغ، شتمن او هوښیار ګرځوي. د بریا یو راز دا وي چې په غرمه کې غرمنۍ وخوړله شي. زیاتره خلک د سهار ناشته کوي. پیغمبران او ستر اشخاص له خوبه وختي پاڅېدل. د بریالیو خلکو یو ځانګړنه دا وي چې سهار وختي پاڅېږي. ورځ مو له ورځې پیلېدو سره پیل کړئ. سهار وختي پاڅېدل د ډیر څه کولو فرصت په لاس کې راکوي. زموږ ژوند پر ورځو ویشل شوی دی. که هره ورځ په ښه ډول تېره کړو نو ژوند به مو ښه تېر کړی وي. په دې موخه باید هرې ورځې ته پلان ولرو. د پلان جوړولو تر ټولو ښه وخت سهار وختي وي. سهار وختي څو دقیقې عبادت وکړئ. خدای جل جلاله یادول دماغ له مثبتو افکارو ډکوي. په شعوري ډول مو دماغ ته مثبت افکار داخل کړئ.
د دماغ په نیمه شعوري برخه کې مو د ورځې تر پایه وساتئ. په سهار کې اورېدل شوي سندره ډېر کله د ورځې تر پایه زمزمه کوو. مثبت افکار مو هم د ورځې تر پایه ملتیا وکړي. ټوله ورځ به په مثبت وضعیت کې اوسئ. مطالعه وکړئ. د څېړنو له مخې د زده کړې لپاره تر ټولو ښه وخت سهار وختي وي. دماغ تر اوږدې دمې خوب وروسته په غوره فعالیت کې وي. اخذ ډېر ښه کولی شي. همداسې سهار وختي ورزش ته بهترینه وخت وي. تاسو په خوب کې کومه ګټه وینئ؟ له ساعتونو پوره استفاده کوئ. دا مه وایئ چې وخت نه لرئ. تاسو ته هم په ورځ کې هغومره ساعتونه درکول شوي دي لکه هیلن کلیر، پیسټر ریسیا، لیونارډو داوینچي، توماس جیفرسن او البرټ انشټاین ته چې ورکړل شوي ول. خپل شاوخوا وګورئ. دوه ډوله خلک به ووینئ. یو هغه چې ډېر څه کوي، ډېرې چارې مخته وړي، او بل هغه چې هیڅ نه کوي. ولې داسې وي؟ په داسې حال کې چې هر یوه ته 24 ساعته وخت ورکړل شوی. راز یې پلان وي. لومړی ډول خلک خپلو چارو ته پلان لري. خپل ټول ساعتونه یې پر کار کولو، عبادت کولو، لوبو کولو، ویده کېدلو، خوراک کولو، مطالعه کولو، اړیکو پاللو ویشلي وي. دوی ته 24 ساعته ډېر اوږد واټن وي او ډېر څه کوي. دغه ډول خلک په ژوند کې فعال وي. پرمختګ عموماً د دوی په برخه وي. با تجربه مدیرانو ته د داسې خلکو مؤثریت تر بل هر چا ښه معلومیږي. که داسې کوم کار کوئ چې باید ژر بشپړ شي، نو دوی ته یې سپاري. دوی هر ساعت په یو څه نه یو څه کولو بوخت وي. هڅه کوي کارونه ژر بشپړ کړي تر څو د سبا ورځې پلان عملي کېدو خنډ یې ونه ګرځي. دوهم ډول خلک ورځې ته پلان نه لري. د دوی په فکر داسې مهم څه نه وي چې باید سرته یې ورسوي. هر څه وروستۍ شیبې ته پرېږدي. یا هم فکر کوي کافي وخت نه لري تر څو سرته یې ورسوي. دوی د ځنډولو په مرض اخته وي. مګر دا د خواشینۍ خبره نه ده، ځکه دوهم ډول خلک هم ځان د لومړۍ هغې ته ورته جوړولی شي. که تاسو دوی څخه یاست، نو یو کار وکړئ. فعالیتونه مو ډیر کړئ. همدا یې تخنیک دی. که په ورځ کې 3 فعالیتونه سرته رسولی نشئ، 6 یې کړئ. سرته به یې ورسوئ. څومره چې فعالیتونه ډیریږي، هغومره څوک متوجه کیږي. متوجه کس کارونو ته پلان جوړوي او له مخې فعالیت کوي. همداسې په کارونو زیاتولو مخته ولاړ شئ. تر هغو مخته ځئ چې تر څو له ټولو ساعتونو پوره استفاده کوئ. باور ولرئ بریالیتوب به ستاسو وي. په لومړي ډول خلکو کې به وشمېرل شئ. هڅه مه کوئ ټولو ته خوښ اوسئ. هغه څوک چې هر چا ته خوښ وي د ټیټ شخصیت خاوند وي. که غواړئ خلکو ته خوښ واوسئ، نو باید هر کله پر هر موضوع له دوی سره موافقې ته ورسیږئ. هیڅ لاسته راوړنه به ونه لرئ. د محمد صلی الله علیه وسلم په ملاتړ زیات شمیر کتابونه لیکل شوي دي. هغومره یې په خلاف هم لیکل شوي دي. څومره چې دی لارویان لري، هم هغومره څو برابره مخالفین لري. لنکلن د 19مې پیړۍ ستر شخصیت و. د زیات ملاتړي درلودل، مګر مخالفین یې هم کم نه ول. له دوی سره په مبارزه کې خپل ژوند له لاسه ورکړ. د ګاندي تر شا 200 میلیونه خلک ولاړ ول. په وړاندې هم تر 10 میلیونه کم نه ول. نږدې ټوله برېټانیا او حکومت یې د مخالفت کاوه. له دې جوتېږي چې ستر اوسېدل له دې سره اړیکه نه لري چې ټولو ته خوښ واوسو. د مادې کوچنۍ ترینه ذره اتوم وي. اتوم په ځان کې مثبت او منفي چارجونه لري. دغه چارجونه د شتوالي سبب ګرځېدلي وي. مثبت او منفي چارجونه یو بل ته لازم او ملزوم وي. که یو ډول نه وي، بل ډول یې پاته کېدای نشي. په پایله کې اتوم له منځه ځي. په لنډو کې هرې مادې په مثبت او منفي چارجونو پایښت موندلی وي. ټولنه هم همداسې د ښه بدو مثبت منفي بریالیو ناکامه ډلو مجموعه وي. له یوې پرته بل ژوند نشي کوای. که لږ وړاندې ولاړ شو، نو دا نظام پایښت نشي موندلی.
موږ ته ویل شوي وروستۍ ورځ به هغه وي چې کله پر نړۍ یوازې یوه ډله خلک پاتې شي. د ټولنې دغه دوه ډوله قوې تل له یو بل سره په مخالفت کې واقع وي، ځکه ارزښتونه یې توپیر کوي. نو که څوک هڅه کوي دواړو ډلو یا ټولو خلکو ته خوښ وسی، باید دوه مخونه کېږدئ او هرې ډلې ته قناعت ورکړئ چې ګویا ارزښتونه یې د ده ارزښتونه دي، چې دا خپله منافقت وي. او منافقین هیڅکله ستر اشخاص نه جوړیږي. ځکه نو هیڅکله هڅه مه کوئ ټولو ته خوښ واوسئ. فکري ازادي ستاسو حق دی. هغه لاره انتخاب کړئ چې ستاسو په فکر غوره وي. مخالفین به حتما ولرئ، پروا یې مه ساتئ، که څه هم تاسو ته نږدې کسان وي. د حق ملاتړي اوسئ. تل هغه څه کوئ چې صحیح وي. ځینې وخت غوره دا وي چې ویې بایلو او هغه څه وکړو چې صحیح وي، تر دې چې ویې ګټو او داسې څه وکړو چې صحیح نه وي. هغه څه کوئ چې صحیح وي، نه هغه څه چې احساس نه کوئ. د ژوند هدف دا نه وي چې خوښ واوسو، بلکې دا چې د خوښ اوسېدو ارزښت ولرو. ځینې خلک تر مرګ لسیزې وروسته ستر ګرځېدلي وي، نړۍ ته جوته شوي وي چې دوی واقعا هم ستر اشخاص ول، ځکه د حق ملاتړي ول. عادي خلک تل د خپلو ګټو غم اخیستی وي. دوی هغه څه کوي چې په ګټه یې وي، یا د هغه چا تر شا ودرېږي چې ګټه یې وررسیږي. که څه هم حق او باطل ورته څرګند وي، دا د دوی د کمزورۍ تر ټولو لویه نقطه وي. نړۍ د داسې خلکو پروا نه ساتي، ځکه یې نو له مړینې سره سم نوم هم مري. ستر اشخاص له دوی سره په دغه ټکي کې سخت مخالفت لري. دوی تل هغه څه کوي چې صحیح وي، د هغه چا تر شا ودرېږي چې په فکر پر حق وي. که څه هم پوهیږي ځینې وختونه یې دغه ډول پرېکړه په زیان وي. دوی ته تر ژوند نوم ډېر ارزښت لري، ځکه نو په عموم کې دوی کم او نومونه یې تر ډېره ژوندي پاتې کیږي. خدای تعالی هم دوهمه ډله خلک ستایلي دي. خلک په نومونه یادوئ. په یاد لرئ هر چا ته خپل نوم تر ټولو خوږ او مهم غږ وي. که غواړئ د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړئ او د ملګرو په منځ کې خاص واوسئ، نو د دوی په مخ کې په هغو الفاظو غږیږئ چې دوی ته خوښ وي، او بې له شکه نوم یې د دغه ډول الفاظو د لیست په سر کې ځای لري. په نوم غږ کولو د جانبینو ترمنځ مینه زیاتیږي. اورېدونکي د احساسوي چې ګویا غږ کوونکی ورسره له زړه نه مینه لري. د ده له مینه ډک غبرګون پر غږ کوونکي هم اغېز کوي. چې کله څوک اوري نوم یې په ډیره مینه اخیستل کیږي، نو د ځان په هکله ښه احساس کوي. ستاسو یوه دنده باید دا وي چې نورو ته ښه احساس ورکړئ. چاته په نوم غږ کولو ته تاسو هم په ګټه کې یاست. اورېدونکی په خپل نوم اورېدو ځان ارزښتمن احساسوي، په مقابل کې تاسو ته هم ارزښت درکوي. قانون په یاد لرئ، ارزښت ورکړئ، ارزښت به ومومئ. قانون په یاد لرئ، ارزښت ورکړئ، ارزښت به مو وشي. په دغه تخنیک کارولو ځان اغېزمن جوړولی شئ. نورو ته په خپلو نومونو غږ کوئ. خلک د داسې اشخاصو په وړاندې ډېر حساس وي. لږ خبرې یوازې هغه وخت څه وایئ چې کله مو خبرې تر چوپتیا غوره وي. لږ خبرې لږ غلطۍ زیږوي. محمد صلی الله علیه وسلم به له اړتیا پرته نه غږېد. لږ خبرې یې کولې، ډېر څه یې ویل. خبرې د افکارو وژونکې وي. افکار په چوپتیا کې راپورته کیږي او وده کوي. لږ خبرې یوازې هغه وخت څه وایاست چې کله مو خبرې تر چوپتیا غوره وي. لږ خبرې لږ غلطۍ زیږوي. محمد صلی الله علیه وسلم به له اړتیا پرته نه غږېد. لږ خبرې یې کولې، ډېر څه یې ویل. خبرې د افکارو وژونکې وي. افکار په چوپتیا کې راپورته کیږي او وده کوي. خبرې چوپتیا ماتوي. نړۍ هغه چاته ښه راغلاست وایي چې دماغ یې له افکارو ډک وي. تش غورې کوونکی تر وروستیو عادي کس وي. لږ خبرې کول عادت وګرځوئ. ورزش که تمرین ته وخت ونه لرئ، ښایي مجبوره شئ ناروغۍ ته وخت پیدا کړئ. سالم عقل په سالم بدن کې وي. نږدې د نړۍ ټول ملتونه له دې خبرې سره آشنایي لري.
او منی یې ماشین پر ځای ولاړ پرېږدئ. څه موده وروسته بل فاعله ته ولویږي. انسان هم همداسې وي، بدن وسیله وي، که ونه کارول شي کار پرېږدي. که لاس وتړل شي څه موده وروسته له فاعله ته لویږي. د بدن هر غړی هم داسې وي. د زنګنونو له درد عموما هغه څوک شکایت کوي چې د قدم وهلو سره یې مخه ښه کړې وي. په 21مه پیړۍ کې انسانانو تر ټولو لویه ستونزه چاغښت یا د وزن ډیروالی دی. خلک تر هرې ناروغۍ له دې ډیر کړیږي. دغه ستونزه د ناروغیو مور ګڼله کیږي. قدم وهلو یا منډه وهلو ځانونه ځینې ژغورلی شو. نو که غواړئ له ناروغیو خوندي او سالم پاتې شئ، په خپل مهال ویش کې ورزشي فعالیتونو ته ځای ورکړئ. د فزیکي فعالیتونو کچه لوړه کړئ. که کوم ځای ته مو په موټر کې ځئ، پر بایسیکل ولاړ شئ. که پر بایسیکل ځئ، په قدم وهلو ولاړ شئ. تر ټولو مهمه خو لا دا چې په کلب کې داخله واخلئ یا منډې وهلو ته مخه وکړئ. هره اونۍ باید په بدن کې د وینې جریان 3 ځله چټک کړل شي. هر ځل د 20 دقیقو لپاره تر څو سالم پاتې شئ. په دغه وخت کې ساه اوږده اخیستلی کیږي. دماغي حجرو ته کافي اکسیجن رسیږي. دماغ په غوره فعالیت کې وي. عموما نوي نظرونه دماغ ته د قدم وهلو یا منډې وهلو پر وخت راځي. جیمز واټسن ته د بخار ماشین فکر په قدم وهلو کې راغی. همداسې ورزشي فعالیتونه له خفګانه څخه د خلاصون لویه وسیله وي. خواشیني او غم ځپلي باید فزیکي فعالیت ته مخه وکړي. ژر به بیرته پخواني حالت ته وګرځي. له عادي خلکو بیل شئ. د غږیز کتاب 6مه برخه. په ژوند کې باید هر څه وي. کار کولو ته وخت ورکړئ. دا د بریالیتوب قیمت وي. فکر کولو ته وخت ورکړئ. دا د ځواک سرچینه وي. لوبې کولو ته وخت ورکړئ. دا د ځوان پاتې کېدو راز وي. لوستلو ته وخت ورکړئ. دا د عقل پخېدلو وسیله وي. ملګرتیا پاللو ته وخت ورکړئ. دا د خوښۍ حاصلولو لاره وي. مینې ورکولو او حاصلولو ته وخت ورکړئ. په دې سره روح مړیږي. هغه څه شریکولو ته وخت ورکړئ چې تاسو یې لرئ. ژوند ډیر لنډ وي. ځان غوښتونکي مه اوسئ. خندولو ته وخت ورکړئ. دا د زړه ساز وي. خوبونو لیدلو ته وخت ورکړئ. دا به مو ډیر لوړ بوزي. په دې کې باید هر څه وي، لږ یا ډیر، تر څو که ته خوندور راشي. ژوند هم همداسې وي. که غواړئ خوند ځینې واخلئ، باید هر څه پکې وي. خوراک، ورزش، خوب، تفریح، دوست پالنه، زده کړه، ملګرتیا، کار، لوبه، عبادت. دا ټول هغه فعالیتونه وي چې باید سر ته یې ورسوو تر څو له ژونده مو خوند اخیستی وي. دا چې هر فعالیت ته څومره وخت ورکړئ، په دې هکله خپله پریکړه وکړئ. دا د شخصي غوره موضوع وي. هغه وخت خپله ورته ځانګړی کړئ. ځینې خلکو ټول ساعتونه یوازې هغه چارو سرته رسولو ته وقف کړي وي چې مستقیم یې دوی ته ګټه رسیږي. دا اشتباه وي. تاسو ځانونه له دې اشتباه وژغورئ. دغه ډول خلک زیاتره د ژوند له خونده محروم پاتې وي. زموږ 80% بریالیتوب په ژوند کې د شاملو چالو سرته رسولو د 20% له امله وي. زموږ 80% بریالیتوب په ژوند کې د شاملو چارو سرته رسولو د 20% له امله وي. د خپل ټول فعالیت په 5مه برخه د بریالیتوب 4 برخې جوړوو. پاته 80% مستقیم رول نه لوبوي، مګر پر اهمیت یې سترګې نشي پټېدای. خلکو د حقیقت درکړی وي، ځکه نو یو شمېر چارې د ژوندانه له دایرې بهر ایستلي وي. ځانونه یوازې تر خوراک کولو، کار کولو او ویده کېدلو محدود ګرځولي وي. ممکن دوی په ژوند کې تر نورو ډېرې لاسته راوړنې ولري، مګر څوک غواړي ډېرې لاسته راوړنې ولري. موږ یوازې غواړو له ژونده خوند واخلو، او دغه ډول خلک د ژوند له خونده محروم وي. هره ښه پایله د ښې پرېکړې نتیجه وي. ښه پرېکړه د آرام دماغ محصول وي. آرام دماغ د مثبت فکر ثمره وي. مثبت فکر د منفي احساساتو نشتون وي. د منفي احساساتو نشتون
خوشحاله ژوند وي. خوشحاله ژوند یعنی ټول فعالیتونه سرته رسول. په یاد لرئ په دې کې باید هر څه وي لارښود. رمضان هغه میاشت ده چې په هغې کې قرآن نازل شو چې د انسانانو لپاره له سره تر پایه هدایت دی او داسې څرګندې لارښوونې پکې دي چې د سمې لارې ښوونکی او د حق او باطل یو له بله په ډاګه بیلونکي دي. قرآن انسانانو ته لارښود دی. له هر تولید سره لارښود موجود وي. دا لارښود ښیي چې تولید باید څنګه وکارول شي. زما موبایل سمسنګ دی. له ده سره لارښود موجود دی. په دې کې ښودل شوي چې موبایل باید څنګه وکارول شي تر څو په غوره حالت کې پاتې شي. هره کمپنۍ مستهلکینو ته د خپل تولید کارولو طریقه ښیي. کله دغه ښودل شوي طریقې انحراف وشي یا لارښود صرف نظر وګرځول شي، تولید خرابیږي. انسان هم تولید دی. دغه تولید الهي فابریکه کوي. د فابریکې رئیس خدای جل جلاله دی. فابریکه وال د خپل تولید په حق تر بل هر چا ښه پوهیږي. خدای جل جلاله هم انسان تر هر چا ښه پیژني. کمزور او قوي ټکی ورته معلوم دی. په اړوند یې بشپړ معلومات لري. د نړۍ د فابریکو په څیر الهي فابریکې هم له خپل تولید سره لارښود را لېږلی دی. دا لارښود قرآن دی. قرآن موږ انسانانو ته لارښود دی. په دې کې ښودل شوي دي چې ځانونه خپلې ذهني او فزیکي وړتیاوې څنګه وکاروو. دا چې ژوند باید څنګه وکړو، په دې لارښود کې د ژوندانه ټول اړخونه په نظر کې نیول شوي دي او د هر هغه زیان خبر راکوي چې په صرف نظر ګرځولو یې ورسره مخ کېدونکي یو. له هر څه یې باخبره ګرځولي یو. ښه اوسېدل او ښه پاتې کېدل همیشه زموږ لومړی انتخاب وي. خپل دغه هدف ته رسېدو په خاطر اړ یو تر څو ژوند له دغه لارښود سره سم عیار کړو. ځکه یوازې همدا بدیل لرو. ژوند مو له دغه لارښود سره سم عیار کړئ. د باقي خرابېدو ضمانت مو خدای جل جلاله کوي. له ستونزو مه ویرېږئ. خدای جل جلاله چې کله چاته ډالۍ ورکوي په ستونزه کې یې وپیچي، نو څومره چې ستونزه لویه وي هغومره یې په منځ کې ډالۍ لویه وي. که غواړئ لمر غوندې وځلیږئ، لومړی لمر غوندې وسوځېږئ. د بازونو کورنۍ ځان ته بېل ډول قانون لري چې کله یې بچی کوچنی وي نو مور یې له ځالې پورې وهي تر څو مځکې ته ولویږي. کوچنی مرغه په دې سردرد احساسوي ځکه مځکه کلکه وي او اغزي چوخوي. چې څنګه د کوچني مرغه د ژوندانه شرایط سختیږي، نو اړوي تر څو ځان له لوېدو وژغوري او لوړ په ځاله کې پاتې شي. پوهیږئ په دې سره څه کیږي؟ دی خپل وزرونه خلاصوي او الوتل زده کوي. په پایله کې ډیر لوړ پرواز کوي. له ستونزو مه ویرېږئ. ستونزې موږ ته روزنه راکوي. د لا ښه جوړېدو زمینه راته برابروي. هر کله به تر ستونزې وروسته هغه ډول نه یاست څنګه مخکې واست. عادي خلک ستونزې ته ګوري، تاسو یې په منځ کې ډالۍ ته ګورئ. خطر منلو ته چمتو اوسئ. یوازې هغه کسان چې ډیر لرې تلو خطر پر غاړه اخلي موندلی شي. څوک تر کومه حده وړاندې تللی شي. یو داسې ستر شخصیت راوښیئ چې خطر یې پر غاړه اخیستی نه وي. زه به داسې زرګونه عادي خلک در وښیم چې له خطر منلو زغلي. بریا ته رسېدو او ستر جوړېدو په لاره کې خطر پر غاړه اخیستل هغه قیمت وي چې باید پرې کړل شي. غازی امان الله خان افغانستان آزاد کړ. د له انګریز حکومت څخه بغاوت وکړ. دا لوی خطر وو. هر کال یې اتلولي لمانځل کیږي. ډونالډ ټرمپ مالی خطر پر غاړه واخیست. نن ورځ د امریکا د لوی وچې له لویو سوداګرو شمیرل کیږي. مارک زکربرګ د خپلې تحصیلي دورې زیات شمیر ساعتونه پر فیسبوک جوړولو ولګول. اوس بیلیونر دی. هر انسان پیدا شوی تر څو په خپله لاره کې ستر وګرځي. خطر ایستل زیان وي، مګر تر ټولو لوی زیان دا وي چې هیڅ خطر پر غاړه وانخیستل شي. تر دې به لوی زیان څه وي چې
هغه مقام ته ونه رسیږو او هغه څه ترلاسه نه کړو چې وړتیا یې راکړل شوې وي. ورځ د شپې قرباني مه ګرځوئ. دا د همغه الله تعالی رحمت دی چې تاسو ته شپه او ورځ پیدا کړي تر څو په شپه کې استراحت وکړئ او په ورځ کې د خپل رب فضل ولټوئ. ښایي شکر وباسئ. طبیعت آرام کولو او نورو فعالیتونو ته بیل وختونه لري. شپه یوازې د آرام کولو لپاره وي. په ورځ کې د ژوندانه نورې چارې مخته وړئ. څوک کیدای شي د هېواد له قوانینو سره غړونه وکړي خو سزا ورنه کړل شي، مګر طبیعت داسې نه وي. پر چا رحم نه کوي. هغه چاته سزا حتما ورکوي چې له قوانینو یې سرغړونه کړې وي. شپه په ویښه تېرول او د ورځې لخوا بېدېدل د خوب کیفیت ته زیان رسوي. د شپې لخوا بېدېدل تر دې زیات سکون بخښونکي وي چې څوک په ورځ کې خوب وکړي. بې له شکه د خوب ټیټ کیفیت پر ویښ حالت هم اغیز کوي. هغه څوک بهرني چاپیریال ته ډېر حساس وي چې د دغه حالت قرباني ګرځېدلی وي، ژر قهرېږي، کمسي کوي، تر فشار لاندې حالت کې اوسي. د څېړنو له مخې یو ځل شپه په ویښه تېرول او د ورځې لخوا بېدېدل په وینه کې تر 100 زیاتو پروټینونو کې د بدلون راتلو لامل ګرځي. په دې کې هغه پروټینونه هم شامل وي چې د وینې پر ګلوکوز، دفاعي سیستم او میتابولیزم اثر لري. د دې ترڅنګ د شپې پر ځای د ورځې لخوا بېدېدل په بدن کې یو شمېر بدلونونه رامنځته کوي چې پایله یې چاغښت، شکر او نورې جدي ناروغۍ وي. همداراز په خوب کولو کې د طبیعت له قوانینو سرغړونه په وجود کې د منظمې ودې خنډ ګرځي. شپه په ویښه تېرول او د ورځې لخوا بېدېدل مو مؤثریت کموي. ورځ بې ترتیبه وي. سهار وختي پلان جوړولو ته غوره وخت وي. دا وخت مو له لاسه وځي. هغه کسان چې دغه عادت لري تر نورو وروسته وي. داسې څوک حتما چې ژوند یې د طبیعت له قوانینو سره عیار ګرځولی وي لومړی مقام تل د هغوی وي. 1 ساعت مطالعه وکړئ. په ورځ کې 1 ساعت مطالعه په 10 کاله کې یو بې خبره کس په ښه خبردار شخص بدلوي. 1 ساعت مطالعه وکړئ. په ورځ کې 1 ساعت مطالعه په 10 کاله کې یو بې خبره کس په ښه خبردار شخصیت بدلوي. مطالعه فکر ته رشد ورکوي. د تخلیقي ځواک روزنه کوي. انسان له خپلو هغو وړتیاو خبروي چې د یې له لرلو خبر نه وي. د ځواک حس وربخي. فکر کولو ته یې هڅوي. دا یې تر ټولو لویه ګټه وي. انسانیت ورپېژني. د ستونزو حل لار ورته ښیي. له یوازې والي یې ژغوري. له پوهانو سره اړیکې نیولو فرصت په لاس ورکوي. تر ټولو مهم خو یې لا دا چې دماغ یې د ځان دوست ګرځوي. مطالعه دماغ ته وچ بوټو ته د اور د لمبې په څیر وي. فقط چې یو ځل ولګېږي نور تودوخه خپله تولیدوي. د نړۍ غوره لیکوالان د لیکنې فن ته په مطالعه رسېدلي وي. دوی تر څه لیکلو وړاندې لږ تر لږه د نیم ساعت لپاره مطالعه کوي. په دې سره یې د لیکنې روح راژوندی کیږي. جورج واشنګټن په یو کتاب لوستلو ستر شخصیت وګرځېد. لنکلن په کتابونو پلورلو او د شپې لخوا به د اور لمبې ته لوستل همدا د ده د ښوونځي و. جورج واشنګټن په یو کتاب لوستلو ستر شخصیت وګرځېد. لنکلن په کتابونو پلورلو او د شپې لخوا به د اور لمبې ته لوستل همدا د ده ښوونځی و. په دې سره یې ځان ډېر لوړ مقام ته ورساوه. د امریکا متحده ایالاتو 14م ولسمشر وټاکل شو. په نړۍ کې هر کال شاوخوا 2 میلیونه کتابونه لیکل کیږي. که ټول د مطالعې پر ارزښت ولیکل شي بیا به هم کافي نه وي. د مطالعې ارزښت تر هغه زیات وي چې په اړه یې فکر کوو یا په الفاظو یې بیانولی شو. که په هرو 40 ساعتونو کې 1 ساعت مطالعه وکړو نو په اونۍ کې به مو 7 ساعته مطالعه کړې وي. په 7 ساعتونو کې په اوسط ډول موږ یو کتاب په بشپړ ډول لوستلی شو. په همدې ډول به مو په کال کې 50 کتابونه لوستي وي. کلونه لس کړئ د لوستي کتابونو شمیر په 1500 ته ورسیږي. یو دکتور په خپل ژوند کې تر 300 کم کتابونه لولي.
په مطالعه کولو پیل وکړئ. په 24 ساعتونو کې 1 ساعت مطالعه کول د ځان عادت وګرځوئ. ګټه به د قیمت سلګونه برابروي. حالاتو ته مه تسلیمیږئ. په آرامو اوبو کې هر څوک د کښتۍ چلولو کړۍ نیولی شي. د ژوند د لوړو او ژورو ټولګه وي. حالات بدلیږي، هر یو یې فقط خپل رنګ راته ښیي. ځینې قوت رابخي، ځینې مو خندوي، ځینې دا احساس راکوي چې ګویا ټوله نړۍ مو پر خوا ده او تر وروستیو به مو ملګرتیا وکړي. مګر ځینې بیا دا راته ښیي چې مخکینی فکر مو غلط و. په ځینو کې ځان پیاوړی او په ځینو کې کمزوری احساسوو. دوی مهم نه وي ځکه بدلیږي. مهم تاسو یاست چې پر ځای پاتې کیږئ. ستاسو مورال، وضعیت او سلوک وي چې در سره مل پاتې کیدای شي. ونه هر فصل ته په بیله ژبه ځواب وایي. په پسرلي کې ویښیږي، په دوبي کې زرغونه ګرځي، په مني کې تازګي بایلي، په ژمي کې بیا ویښېدو ته چمتووالی نیسي. مګر تاسو انسان یاست، باید یو ډول اوسئ. تر خپله وسه مورال، وضعیت، سلوک د هر ډول حالاتو په مقابل کې یو شان وساتئ. ځینې وخت به وهڅیږئ تر څو داسې غبرګون وښیئ چې مناسب نه وي. پر ځان یا نورو باور له لاسه ورکړئ. بېلوالی اعلان کړئ. پر هغه چا باور وکړئ چې ازمویلي مو وي. دا ټول د حالاتو لومې وي تر څو تر اغېز مو لاندې راولي. مګر تاسو توره یاست. حالات هر ډول چې وي رخت وي. توره تر هر رنګ رخت وتلی شي. تاسو هم تر ټولو حالاتو وتلی شئ، پرته له دې چې په څرنګوالي کې مو بدلون راشي. ویښ واوسئ. حالات بدلیږي، تاسو پر ځای پاتې کیږئ. دوی فقط خپل رنګ درته ښیي. تر اغېز لاندې یې مه راځئ. هڅه مه کوئ پر هره موضوع وغږیږئ. هوښیار خلک یوازې د هغه څه اړوند غږیږي چې په هکله یې معلومات لري. په نړۍ کې لسګونه زره دندې شته. علوم بې شمېره دي. له دوی څخه په هره لاره کې ماهره جوړېدل زده کړې او تمرین ته اړتیا لري. د هنر قیمت دا وي چې 10,000 ساعته تمرین وکړل شي. علم په زده کړه حاصلیږي. د هرې موضوع له طبیعت سره باید آشنایي پیدا کړی شي. تر قیمت پرې کولو وروسته به چا دومره وړتیا موندلې وي تر څو په خپل فن کې وغږیږي. د خپل هنر اړوند به کافي معلومات لري او له تجربو سره به مخ شوي وي تر څو په هکله یې څه ووایي. دماغ یې ډک وي. خلک هم دوی ته غوږ نیسي. خبرو ته یې د اعتبار په سترګه ګوري. معلومات او تجربه د دوی د خبرو وزن ډیروي. فرض کړئ تاسو لیکوال یاست. قیمت مو پرې کړی دی او په دغه فن کې ماهره ګرځېدلی یاست. تاسو به حتما د لیکوالۍ په اصولو پوهیږئ. د لیکنې ښکلا او نظم به درته معلومیږي. فکر به په الفاظو کې په ډیر ښه ډول ځایولی شئ. له چا سره به د خپل فن اړوند ښه بحث کولی او پوښتنې ځوابولی شئ. مګر د رسامۍ موضوع راوړاندې کیږي. آیا په هکله به یې څه ووایئ؟ که څه هم وایئ له ځانه به غږیږئ ځکه په دې برخه کې معلومات یا تجربه نه لرئ. دا موضوع ستاسو نه وي. په دې هکله به ستاسو ټول نظرونه پر خیالاتو ولاړ وي. د خیالاتو تضمین نشي کېدی. ستاسو خبرې به بې وزنه او پر حقایقو بنا نه وي. نور به هم درته خاصه توجه ځکه نه کوي چې پوهیږي دا ستاسو موضوع نه ده. د اوسنۍ نړۍ زیاتره خلک همدا غلطي کوي. دوی هره موضوع خپله موضوع ګڼي او غږیږي. له یوې موضوع پرته چې ښایي په هغې کې پوهه یا معلومات ولرئ. د نورو ټولو په هکله یې خبرې پر خیالاتو ولاړې وي. په تشو مغزو غږیږي. نړۍ هم دا درک کړې وي چې ځکه خو یې خبرو ته د اعتبار په سترګه نه ګوري. په یاد لرئ د خبرو اعتبار د شخصیت اعتبار وي. که خبرې وزن ونه لري شخصیت به هیڅکله دروند نه وي. ځکه خو هڅه مه کوئ پر هره موضوع وغږیږئ. خبرې مه کوئ، پایلې ښکاره کړئ. د هڅو په هکله دې مه راته وایه، پایلې راښکاره کړه. خبرې مه کوئ، نړۍ ته مو د کړنو پایلې وښیئ. نړۍ هغه چاته ښه راغلاست وایي چې فعاله وي او څه ناڅه لاسته راوړنې لري.
خبرې کوونکی تل ناکام وي، ځکه د کار کولو پر ځای په خبرو کولو بوخت وي. دوی هڅه کوي د تشو خبرو له لارې خلک خپلو هڅو ته حیران او ځان ته نږدې کړي، مګر دماغ په یو وخت کې یو کار سرته رسولی شي. دوی دماغونه له دې ډک کړي وي چې خبرې څنګه وکړي، کار ځینې پاته وي. پایلې ترلاسه کوونکي د دوی خلاف د عمل په ساحه کې قرار لري. دوی خپل دماغونه له دې ډک کړي وي چې کار څنګه وکړي، خبرو ته وزګار نه وي. دوی فکر د عمل په تارونو اوبدي او نړۍ ته یې ښکاره کوي، خپلو وړتیاو ته د پایلو له لارې انعکاس ورکوي. خبرې کوونکي هڅه کوي خلک د خبرو له لارې په مستقیم ډول تر اغیز لاندې راولي، مګر خلک به تر وروستیو ورسره مقاومت وښیي. دا د انساني فطرت ځانګړنه وي چې نه غواړي څوک ځان ورته د منطقي دلایلو پر بنسټ لوړ ښکاره کړي. پایلې ته رسیدونکي له غیر مستقیمې لارې په خپلو کې نفوذ کوي، همدا یې غوره لاره وي. دوی په شعوري ډول هڅه نه کوي نور تر اغیز لاندې راولي، بلکې د کړنو له لارې خپلې وړتیاوې څرګندوي، د پایلو له لارې ځان نړۍ ته منلی شخصیت ګرځوي. خبرې کوونکي ځانونو ته بازار موندنه کوي، مګر حقیقت بازار موندنې ته اړتیا نه لري. په دې خبره یوازې ستر خلک پوهیږي. روغ اوسئ، دماغ مو زهر راته اچوي، موږ یې څښو او حیران یو ولې ناروغه یو. څو کلونه وړاندې یوه ښځه ناروغه شوه چې څنګه روغتون ته یوړل شوه نو معلومه شوه پښتورګي یې ستونزه درلوده. د ډاکټرانو په وینا باید عملیات شوی وای. د بېهوښۍ درمل ورکړل شول او عملیات خونې ته داخله شوه. څو ساعتونه وروسته په هوښ راغله. لومړی خبره یې دا وه چې دا یو بغل مې ډېر درد کوي. د ډاکټر په څېره مسکا راغله. ویې ویل موږ اشتباه شوي وو، درملو ستا ستونزه حل کړه، ته روغه رمټه یې، ستا عملیات نه دی شوی. دا روغه رمټه وه، مګر بیا یې هم درد احساساوه، ځکه فکر یې کاوه یو بغل یې څیرې شوی و. دی په خپل فکر ځان ناروغه کړی و. د طبیعت انډول مثبت او منفي اړخونه ساتي. مثبت او منفي، ښه او بد، روغ او ناروغ د یو بل تکمیلونکي وي. له یو پرته بل شتوالی موندلی نشي. ناروغي په ژوند کې حتمي وي. تر څو پایښت ومومو باید ناروغه شو. ونه په پاڼو بایللو نوو پاڼو نیولو ته چمتووالی نیسي. موږ هم په ناروغه کېدو یو ځل بیا روغېدو ته آماده کیږو. چې رښتیا شي ناروغي په ژوند کې حیاتي رول لري. زه دلته دا نه وایم چې ناروغي جدي منیسئ یا د ځان تداوي مه کوئ. ځان ساتنه د ژوند لومړی قانون وي، بلکې دا چې موږ تر هغه ډېر کله ناروغه یو چې په ژوند کې مو مهم رول لوبوي. د خپل ژوند زیات شمېر ساعتونه په کړاو تېروو. د 21مې پېړۍ اوسېدونکي له صحي اړخه تر هغو ډېر وروسته پاتې دي چې په منځنیو پېړیو کې یې ژوند کاوه. موږ 10 دقیقې خوراک کوو او د 8 ساعتونو لپاره انرژي لرو. ناروغي هم په ژوند کې همدومره ځای لري، مګر له بده مرغه زموږ زیاترو په ژوند کې د ناروغۍ ساحه تر هغه ډېره پراخه شوې چې مناسبه ښکاري. د ناروغیو کچه لوړه شوې ده. ناروغان ډېر شوي دي. روغتونونه ډک شوي دي. د انسان تر ټولو ښه دوست یا تر ټولو بد دښمن د خپل دماغ وي. د ناروغۍ لامل هم ډېر کله همدا دماغ وي. له ده څخه سرچینه اخلي. د دماغ طبیعت داسې نه وي، بلکې دا د هغه منفي افکارو پایله وي چې دماغ ته یې لاره موندلې وي. نو که غواړئ روغ واوسئ، دماغ مو د منفي افکارو له لاندې ډولونو خالي وساتئ. له عادي خلکو بیل شئ. د غږیز کتاب 9مه برخه. که غواړئ روغ واوسئ، دماغ مو د منفي افکارو له لاندې ډولونو خالي وساتئ. ویره د منفي افکارو له ناوړه ډولونو څخه وي. فکر له جسم سره مستقیمه اړیکه لري. که فکر سالم وي، جسم به سالم وي، مګر ویره د سالم فکر ځای نیسي. دماغي سکون ته ضربه ورکوي. دماغ ټول که یې مخه ونه نیولی شي په ډېرېدونکي ډول تر اغېز لاندې راولي.
پایله یې دا چې جسم روغ نه پاتې کیږي. د تجربو له مخې زده کوونکي ډیر کله د ازموینو په وخت کې په ریزش اخته کیږي، ځکه یو ډول تر وهم لاندې حالت کې اوسي. دماغ یې د ویر له افکارو ډک وي. نفرت د مثبت فکر وژونکی وي. منفي احساسات پاروي. د پوستکي ځینې ناروغۍ له نفرت سره اړیکه لري. لامل یې همدا منفي فکر وي. ځکه خو بخښنه کوئ او مه پرېږدئ دغه فکر مو په دماغ کې لږ ځای هم ونیسي. د قهر په وخت کې د وینې فشار شاوخوا 50 درجې پورته ځي. د زړه ناروغانو ته تل ویل کیږي چې باید ځانونه له قهرېدو وژغوري. قهر د معافیت سیستم کمزوری کوي، خواشیني زیاتوي. د ناروغۍ فکر اوس مهال د ناروغیو تر ټولو لوی لامل هم دا وي. یو پوه وایي که فکر کوئ ناروغئ نو ناروغئ، او زه دا ور زیاتوم که اوس ناروغه نه یاست ناروغه به شئ. په دماغ کې مو داسې حالت د ځان، کورنۍ، هیواد، نړۍ په هکله انځوروئ چې مثبت وي. دماغ د اوسني او هغه حالت ترمنځ فاصله لنډوي چې تصور یې کوئ. راتلونکي 10 کاله وروسته به څنګه یاست؟ ځان خوشحاله، روغ او شتمن تصور کړئ. دماغ مو دغه حالت ته په رسیدو کې مرسته وکړي. تر ټولو لوی خنډ چې باید ور باندې برلاسي شئ ستاسو خپل دماغ وي. په دې سره به پر هر څه بریالي یاست. تاسې هغه څه جوړیږئ چې ټوله ورځ یې په هکله فکر کوئ. بریالیتوب له دماغ څخه پیلیږي. د سترو خلکو یو عمده توپیر له عادي خلکو سره په فکر کې وي. دوی ځکه ستر ګرځېدلي وي چې له مخکې یې د ستر جوړېدو فکر کاوه. په داسې حال کې چې عادي خلکو اول لا دا فکر کاوه چې عادي به اوسي. دماغ د اوسني او هغه حالت ترمنځ واټن کموي چې تاسو یې تصور کوئ. ستر خلک له مخکې لا ستر وي، که څه هم ښکاره لاسته راوړنې نه لري. له دوی سره دا فکر وي چې یو ورځ به له عادي خلکو بیلیږي او ستر جوړیږي. دوی خوبونه ویني او پر حقیقت بدلیدو یې باور لري. هغه قیمت پرې کولو ته چمتو وي چې د خوبونو په حقیقت بدلیدو لاره کې پرې کول حتمي بریښي. دغه د ستر جوړېدو خیال دوی هیلهمن، هڅاند او لیوال ساتي. طبیعت راډیویي دستګاه فرض کړئ په ځانګړي موج کې څپې خپروي، ترڅو د راډیو له لارې مو دغه څپې په غږ بدلې شي. باید د راډیو موج د دستګاه له هغې سره برابر کړئ. طبیعت هغه څوک ستر ګرځوي چې له مخکې یې دماغ له ستر جوړېدو سره عیار کړي وي. هغه چاته څه ورکوي چې دماغ یې له دغه څه ترلاسه کولو سره عیار ګرځولی وي. خنډونو ته فکر مه کوئ. هنري فورډ وایي خنډونه یوازې هغه وخت وینو چې کله سترګې له هدف څخه اړوو. پرېږدئ خیال مو ډېر لوړ والوزي. لوړ اهداف وټاکئ. ځان داسې تصور کړئ چې گویا ستر شخصیت یاست، داسې چې خپلو هدفونو ته رسیدونکي یاست. له هدف سترګې مه اړوئ. شاوخوا ټول په خنډونو کې چاپېره یو. دماغ له ستر جوړېدو سره عیارول هر څوک ستر شخصیت ګرځوي، حتی که عادي خلک هم وي. تاسو میلیونر یاست. که غواړئ ځان شتمن احساس کړئ، هغه څه وشمېرئ چې په پیسو یې رانیولی نه شئ. عادي کس زیاتره هغه څه ته متوجه وي چې ورڅخه برخمن نه وي. دی ښکلی کور نه لري، ډېرې پیسې ورسره نه وي، نورو غوندې شهرت نه لري، خلک ورته اړتیا نه لري، د واک ساحه یې محدوده وي، په ژمي کې بخارۍ او په دوبي کې د هوا سړولو وسیله نه لري، د ښکلا سامان ورسره نه وي، نوی ماډل موټر نه لري، ګران بیه ساعت نه لري، د نړۍ له ښکلو ښارونو لیدنه نشي کولی، ډول ډول خواړه نشي خوړلی. دی له داسې وسایلو برخمن نه وي چې ژوند هوسا جوړوي، ځکه خو نستمن وي. ستر شخصیت د پورته خلاف هغه څه ته متوجه وي چې ورکړل شوي وي. دی روغ وي، همدای پر سر لوی تاج وي، کورنۍ لري، اړیکې ورته د خوښۍ لویه منبع وي، هر ځای آزاد ژوند کولی شي، دومره پیسې لري چې
په وسیله یې خپلې اړتیاوې پوره کړی شي. د اوسېدو لپاره کور لري، خوشحاله ژوند لري، دماغي سکون یې لویه هستي وي، دی شتمن وي. ښایي تاسو ډېرې پیسې ونه لرئ، د یو شتمن په څېر د ژوند کولو زمینه درته برابره نه وي. د شاهانو غوندې خواړه ونه شئ خوړای، مګر باور ولرئ تاسو میلیونیر یاست. فقط مو د نظر زاویې ته بدلون ورکړئ. هغه څه ته فکر وکړئ چې ورڅخه برخمن یاست. تاسو روغ یاست. خپل روغتیا په څو پلورئ. د خپل یوې سترګې څو قیمت غواړئ؟ د خپل یو لاس په مقابل کې څه غواړئ؟ د خپلې کورنۍ سره د اړیکې پرې کولو قیمت څوک دی؟ نږدې ملګری مو په څو پلورئ؟ آیا دماغي سکون مو په 10 میلیونه پلورئ؟ خوښي مو په 20 میلیونه پلورئ؟ خپلې ازادۍ ته څو قیمت ږدئ؟ د اورېدلو حس مو په څو پلورئ؟ آیا تاسو میلیونر نه یاست؟ له کورنۍ سره وخت تیر کړئ. د ژوند په وروستیو کې پر هغه وخت افسوس ښکاره کړئ چې له خاوند یا میرمنې، ملګري، ماشوم یا هم مور او پلار سره مو تیر کړی نه وي. کورنۍ ته مینه ورکړئ، وخت ورسره تیر کړئ، په مهربانۍ چلند او د یو بل خدمت وکړئ. مه پرېږدئ چې راتلونکي کې افسوس ښکاره کړئ. د سبا ورځې ضمانت چا نه دی کړی او نن ورځ هم لنډه ده. د ناروغۍ پر وخت به دې دنده خیال ونه ساتي، مګر ملګري او والدین به یې وساتي. له دوی سره اړیکه مه پرې کوه. کورنۍ زموږ ځاله وي. باز چې هر څومره لوړ پرواز وکړي د ورځې په وروستیو کې بیرته خپلې ځالې ته راګرځي. تاسو یې هم صرف نظر مه ګرځوئ. د 21مې پیړۍ اوسیدونکي زیاتره دومره مصروفه وي چې کورنۍ ځینې هیروي. دوی له سهاره تر ماښامه په کار کولو بوخت وي او کور ته یوازې د ویده کېدلو لپاره راځي. د کورنۍ له غړو سره وخت تېرول یې په مهال ویش کې ځای نه لري. ځینې یې د وخت ضایع ګڼي، مګر دا اشتباه وي. په ژوند کې باید هر څه وي، یوازې کار کول د ورو او دوامداره پرمختګ خنډ ګرځي. خپل 24 ساعتونه په 3 برخو وویشئ. لومړی 8 ساعته د خوب لپاره، دوهم 8 ساعته د کار کولو او پاته 8 ساعته هغه وخت وي چې په ښه لګولو یې ځان ستر شخصیت جوړولی شئ. ورزش کول، عبادت کول، تفریح کول، له کورنۍ او ملګرو سره وخت تېرول، مطالعه کول، فکر کول، دا ټول هغه فعالیتونه دي چې په همدا 3مه برخه وخت کې سرته رسوو. کورنۍ زموږ لومړی او وروستی ښوونځی وي. په لومړیو کې زده کوونکي او په وروستیو کې ښوونکي یو. له خپلې دندې تېښته مه کوئ، وخت ورسره تیر کړئ. همدا کورنۍ زړه ترشولو او احساساتو څرګندولو ته غوره ټولنه وي. د بشپړ خوندیتوب احساس پکې موندلی شو. له دوی سره وخت تیر کړئ، ورسره وخاندئ، تیرې خاطرې سره شریکې کړئ. ښایي بیا وخت ونه لرئ. له ژونده خوند واخلئ. تیر وخت یاد لره، راتلونکي ته پلان جوړ کړه، مګر ژوند همدا نن وکړه. ځکه پرون ورځ تېره شوه او سبا ورځ ښایي هېڅکله را نه شي. ژوند ډېر لنډ وي، وخت تیز وي، بیا نه تکراریږي، دوهم ځل نه راګرځي. نو له هر شېبې چې هر څنګه وي خوند واخلئ. ژوند یو ځل وي، هره لحظه یې بېل رنګ لري، هر رنګ یې بېل خوند لري. خوند ځینې واخلئ. تاسو ته د ژوند کولو لپاره یوازې یوه ورځ درکړل شوې ده. همدا نن ورځ، همدا شېبه چې ساه اخلئ او وباسئ. ژوند دی، خوند ځینې واخلئ. د تیر وخت پیټې وغورځوئ. راتلونکي ته فقط امید ولرئ. نن ورځ مو د سبا قرباني مه ګرځوئ، ځکه ښایي را نه شي. بریالیتوب یا ستر جوړېدل منزل نه بلکې سفر وي. لوړ اهداف وټاکئ. دوی ته رسیدو په موخه هغه قیمت پرې کولو ته چمتو اوسئ چې باید پرې کړل شي. پرته له دې چې ژوند په بې خوندۍ تیر کړئ، خوښي او د ژوند له هرې لحظې خوند اخیستل مو تر ټولو لوی هدف وګرځوئ. آیا د 10مې ورځې خوښۍ لپاره د 9 ورځو خوښي په لغته وهل به مناسبه وي؟ له ژوند د خوند اخیستلو ترڅنګ مو د ژوند له هرې لحظې پوره استفاده کوئ. زیات کار کوئ. زیات کار او خوښي
د لکړې دوه سرونه وي، که یو وو بل به حتمن وي. چې څومره زیات کار کوو همغومره مو خوښي زیاته وي، ځکه خپل هدف ته نږدې کیږو. او چې څومره مو خوښي زیاته وي همغومره زیات کار کوو. له ژونده خوند اخیستلو په موخه لاندې وړاندیزونه عملي کړئ. لومړی هدف وټاکئ، لاسته راوړلو ته یې پلان جوړ کړئ، په عملي کولو یې لاس په کار شئ. تر خپله وسه زیات کار وکړئ، مګر دومره هم نه چې در باندې وغمیږي. له هرې لحظې خوند اخیستل مو باید لومړی هدف وي. هغه کار انتخاب کړئ چې سر ته رسول یې خوښي درکوي. بیا به کار نه بلکې لوبه وي. دریم په منظم ډول لوبه وکړئ. تاسو به حتما له کومې لوبې سره علاقه لرئ. کول یې جاري وساتئ، دا به مو لیوالتیا ژوندۍ ساتي. څلورم مثبت وضعیت خپل کړئ. دماغ مو له مثبتو افکارو ډک کړئ. په هر حالت کې مثبتو اړخونو ته توجه کوئ. پنځم حالاتو ته مه تسلیمیږئ. ځان دومره کمزوره مه ښایئ چې تر اغېز مو لاندې راولي. ستونزې په ژوند کې حتمي وګڼئ، او دا چې په هر یوه کې ډالۍ پیچلې وي، موسمونه بدلیږي، ونه هم داسې پر ځای ولاړه پاته وي. شپږم که هیڅ هم سم نه ول ویده شئ. بیړه مه کوئ، چټک اوسئ، مګر تلوار مه کوئ. تاسو باور لرئ هر څه خدای جل جلاله سر ته رسوي، نو بیړه ولې وکړئ؟ شاوخوا وګورئ، څومره چې د چا قدرت زیات وي همغومره یې بیړه کمه وي. ښه بیلګه یې خدای جل جلاله دی بیړه نه کوي. طبیعت ته وګورئ، لمر ورو ورو راخیږي. ژوندي موجودات په ډیر ورو ورو ډول وده کوي. کانګلونه ورو ورو ویلې کیږي. د اوبو له سطحې بړاس پورته کیږي، په هوا کې جمع کیږي او د څاڅکو په څیر بیرته د مځکې سطحې ته رالویږي. ټول په ورو ډول سره غوټۍ سلګونه ورځې وروسته په انار بدلیږي. د اوبو سطح په ورو ډول ټیټه او بیا پورته ځي. موږ هم د طبیعت برخه یو، ولې باید بیړه وکړو؟ بیړه زیان رسونکې وي. ورو باد ښه لګیږي، مګر که یې سرعت زیات شي ښارونه ورانوي. ورو باران مځکې ته ګټور وي، مځکه یې اوبو جذبولو ته وخت پیدا کوي، مګر په تیز سرعت کې ملکونه غرقوي. طبیعت په خپل تیز سرعت کې زیانمن وي. بیړه کول د طبیعت د اصول خلاف کار وي. په بیړه کې موږ پر ځان فشار واردوو. دماغ هغه وخت ښه فعالیت نشي کوای چې کله تر فشار لاندې راغلی وي، ځکه خو د بیړې په وخت کې شوې پریکړه او تر سره شوی کار هغه ډول پایله نه ورکوي چې موږ یې تمه لرو. بیړه څوک مضطرب ګرځوي. په دغه وخت کې بدن له خپل غوره فعالیت څخه لویږي. بیړه فکر نه پریږدي رشد وکړي. د ژوند خوند په سکون کې وي. بیړه سکون وژني. بیړه ژوند لنډوي، ځکه وخت ډیر تیز روان وي. مینه خپره کړئ. هر ځای ته په تلو کې مینه خپره کړئ. تر ټولو مخکې په خپل کور کې خپره کړئ. خپلو ماشومانو، میرمنې یا خاوند د څنګه ونډې ته مینه ورکړئ. مه پرېږدئ هېڅوک هم درڅخه په بېلېدو کې تر هغه وخت خوښ ونه اوسي چې در سره یو ځای شوي وو. د خدای جل جلاله د مهربانۍ ژوندۍ نمونه اوسئ. پر څېره، په سترګو کې، په مسکا کې، په روغبړ کې مهربانۍ ته ځای ورکړئ. موږ هغه وخت ته سترګې په لاره یو چې د مینې ځواک د مینې ځای ونیسي. بیا به نړۍ د سولې برکت درکړی وي. یو بل ته مینه ورکړئ یا هم ورک شئ. نړۍ ته زموږ د جمع راتګ یو لامل هم دا دی چې یو بل ته مینه ورکړو. رڼا تیاره له منځه وړي. مینه هم همداسې د نفرت ځای نیسي. چیرې چې مینه وي له هغه ځای نفرت کوچ کوي. مینه زړونه نږدې کوي، ترمنځ یې فاصله لنډوي. چاته دا احساس ورکوي چې گویا نړۍ یې پر خوا ده. هڅې ستایل کیږي، پروا یې ساتل کیږي.
په هر لویه لاسته راوړنه کې همکاري مهم شرط وي. همکاري هغه وخت په غوره کیفیت کې وي چې کله د غړو ترمنځ مینه موجوده وي. مینه د خپلوۍ بنسټ وي. مینه ژوند ژغوري. په نړیوالو جګړو کې میلیونونه انسانانو ژوند ځکه ووژل شو چې د مینې ځای نفرت نیولی و. مینه مثبت احساسات زیږوي، د خوښۍ فضا ایجادوي، د دوو کسانو ته شفا ورکوي. هغه چې مینه ورکوي او هغه چې مینه ورکول کیږي. مینه د پرمختګ راز وي. بشریت خپل وړتیا هغه وخت ښه څرګندولی شي چې کله د مینې فضا حاکمه وي. انسان هغه وخت په غوره فعالیت کې وي چې کله یې دماغ د مینې له افکارو ډک وي. مینه ګټونکې وي. یو له مینې ډکه خبره د پوره محفل زړونه ګټلی شي. مینه د مځکې پر مخ تر ټولو ستر ځواک وي. ګاندي 200 میلیونه خلک په مینه ګټلي ول، د ځان تابع یې ګرځولي ول، په داسې حال کې چې همدا خلکو د انګریز د مجهز پوځ په وړاندې سرونه شخ نیولي ول. مینه انعکاس کوي. له یو کس سره له مینې ډک چلن وکړئ، هغه به فطرتاً اړ وي تر څو له ډېرو نورو سره همداسې وکړي. ستاسو یوه هڅه به د لسګونو حتی سلګونو خلکو په حالت کې بدلون راولي. څراغ نور خپروي. تاسو هم ځان همداسې د مینې منبع وګرځوئ. هر وخت په هر ځای کې مینه خپره کړئ. نړۍ ته هغه څه بیرته راوړئ چې نفرت یې ځای نیولی. په هره دقیقه قهرېدو د دماغي سکون 60 ثانیې له لاسه ورکوو. یو سړي محمد صلی الله علیه وسلم ته وویل، ما ته نصیحت وکړه. محمد صلی الله علیه وسلم ورته وویل، غوسه مه کوه. سړي بیا تکرار کړه چې نصیحت راته وکړه. محمد صلی الله علیه وسلم هر ځل ورته ویل، غوسه مه کوه، دماغ خاوروي. هغه څه ته ډېرښت ورکوي چې پکې ایښودل کیږي. له څه څخه هدف فکر دی. دماغ خاوروي. هغه څه ته ډېرښت ورکوي. دماغ خاوروي. هغه څه ته ډېرښت ورکوي چې پکې ایښودل کیږي. له څه څخه هدف فکر دی. د خپل تیر وخت یو داسې صحنه ذهن ته راوړئ چې خوښي یې دربخلي وي. دماغ ته له دغه فکر داخلولو سره سم به خوښي احساس کړئ. د خوښۍ افکار به مو ډېرښت وکړي. یو بل پسې مو د دماغ ته دغه ډول افکار راځي او نور به د خوښۍ احساس درکوي. دماغ له فکري نمونې سره سم افکار جذبوي. ځکه خو وایو باید هغه فکر ته متوجه ووسو چې دماغ ته مو لاره پیدا کوي. همداسې که دماغ ته داخله کړل شوې فکري نمونه منفي وي نو منفي افکار جذبوي. مثبت او منفي جذبوي. قهر د منفي افکارو ډول وي. که دماغ ته لاره پیدا کړي ډېرښت کوي. لکه احساس کولو مو بې برخې کوي. سینه مو پر ډېرېدونکي ډول له منفي احساساتو ډکوي. پایله به یې پر ژوندانه لاندې منفي اغېزې وي. غوسه روغتیا زیانمنوي. بدن له غوره فعالیته لویږي. دفاعي سیستم کمزوری او د وینې فشار لسګونه درجې پورته ځي. په غوسه کې څوک بالکل منفي وضعیت خپلوي. منفي وضعیت ژوند دومره تاریک ګرځوي چې لمر به هیڅکله نړۍ دومره روښانه نه وي ګرځولې. منفي افکارو ویرې، نفرت، کینې ته لاره پرانیزي. غوسه اړیکو ته صدمه رسوي. په دیوال کې میخ ټک وهئ، بیرته یې ځینې وباسئ، سوری به پکې پاتې شي. هره له قهره ډکه خبره د مقابل کس په زړه داغ پرېږدي. بښنه غوښتل به خاصه ګټه ونه لري. په غوسه کې احساسات پارېږي. په دغه وخت کې هغه څه له لاسه وځي چې په عقل او قربانۍ لاسته راغلي وي. غوسه څوک کمزوره معرفي کوي. غوسه کابو کول د هر چا د وس کار نه وي. نیوکه مه کوئ. هر څوک ځان ته دلایل لري. هیڅ څوک ځان ملامت نه ګڼي چې ګویا په کوم کار ښه سرته رسولو کې پاته راغلی.
ځکه خو نیوکه مه کوئ. په نیوکه کولو مقابل طرف هڅوئ تر څو له ځانه دفاع وکړي. دوی به د خپلو دلایلو پر بنسټ حق وي که باطل بحث وکړي. په پایله کې به اړ یاست په بحث کې ماتې وخورئ یا ملګری له لاسه ورکړئ. په هر حالت کې زیانمن تاسو یاست. عموما تاسو نیوکه پر څه کوئ؟ مسؤل کس ولې باید ملامت وګڼل شي؟ آیا حق لرئ نیوکه وکړئ؟ هغه څه ځان ته معلوم کړئ چې په اړوند نیوکه کوئ. هڅه وکړئ په هکله یې مثبت رول ولوبوئ. زیان په ګټه واړوئ. د کار خرابېدو مخه ونیسئ. که داسې کولای نشئ نو چوپه خوله پاتې شئ. څه چې تاسو خپله نشئ کوئ له نورو یې تمه څنګه کوئ؟ د نورو ستاینه کوئ. له یاده یې مه وباسئ. د انسان تر ټولو لویه احساساتي اړتیا دا وي چې ځان ستایل شوی احساس کړي. هغه څوک چې ځان ستایل شوی احساسوي تر هغه ډیر څه کوي چې تمه یې ځینې کیږي. ځینې خبرې چې تر وروستیو مو په یاد کې پاتې کیږي هغه وي چې نورو مو د ستاینې اړوند کړي وي. که له ملګرو سره ګډ انځور ونیسئ لومړی به په چا پسې ګورئ؟ په ځان پسې. طبیعي ده انسان په طبیعت کې ځان خوښونکی وي. تر هر چا له ځان سره زیاته مینه لري. خپلې هڅې ذوق انتخاب ورته ارزښت لري او ډیر د خوښۍ احساس هغه وخت کوي چې کله یې نور د هڅو او انتخاب ستاینه کوي. په یاد لرئ هغه څوک چې خوښي راکوي په زړه کې مو ځای پیدا کوي. د زړه دروازه مو خپله ورته پرانیستلی کیږي. د انسان یوازینۍ کمزوره نقطه تر څو له ځانه یې اغېزمن کړئ همدا وي ستاینه یې وکړئ. ډیر ژر به مو تر اغېز لاندې راشي. د خوښۍ احساس ورکړئ. تابع به مو وګرځي. د نورو ستاینه کول د ځان عادت وګرځوئ. د دوی د جامو ستاینه کوئ. که کومه لاسته راوړنه یې لرلې وي مبارکي ورته ووایئ او د هڅو ستاینه یې کوئ. د انتخاب ستاینه یې کوئ. د ژوندانه پر طریقه مثبت نظرونه ورکوئ. د هغه څه ستاینه یې کوئ چې ستاسو خوښیږي. زه ډیر کله د ملګرو د بوټو صفت کوم. په دې سره یې پر شونډو مسکا راشي او وپوهیږم چې خوښي احساسوي. مګر باید هڅه ونه کړئ ځان اغېزمن وښیئ. په دې سره داسې ښکاري لکه زړه ښځه چې ځان جذابه ښیي. او مه هم د هر څه ستاینه کوئ. ستاسو د ستاینې هره برخه باید د زړه له تله وي. یوازې هغه څه ستایاست چې وړ یې وي. له عادي خلکو بیل شئ. د غږیز کتاب 8مه برخه. په قهر کې چوپه خوله پاتې شئ. په غوسه کې خاموشي اختیاروئ. یو هلک و. دی به ډیر کله قهرېده. پلار یې ورته د نوي کار وړاندیز وکړ. زوی ته یې میخونه ورکړل او دیوال یې ورته وښود تر څو له هر ځل قهرېدلو سره یې یو میخ په دیوال کې ټک وهلی وای. هلک همداسې وکړل. په میخ ټک وهلو به یې قهر سړېده. هلک ټول میخونه ټک وهل. دا ځل پلار ورته وویل بل ډول وړاندیز یې وکړ. دا چې له هر ځل قهرېدلو سره یې یو میخ بیرته ایستلی وای. هلک همداسې وکړل. د ټول میخونه وایستل. په وروستیو کې پلار ورته وویل زویه ستا له قهره ډکې خبرې د نورو په زړونو کې داسې سوري جوړوي لکه دغه میخونه چې په دیوال کې جوړ کړي دي. که وروسته بخښنه هم وغواړې نو ګټه به ونه لري. ځکه ته ګورې له دیوال څخه تر میخونو ایستلو وروسته هم سوري همداسې پاتې کیږي. د قهر په وخت کې عقل د نفس په وړاندې ډېر حساس وي. کیدای شي ژر ماته وخوري مګر تاسو یې ماتېدو ته مه پرېږدئ. په غوسه کې چوپه خوله اختیارول د ځان عادت وګرځوئ. د عادت خپلولو پروسه تاسو ته معلومه ده. تر 21 ځله پرله پسې قهرېدلو وخت کې چوپه خوله پاتې شئ. عادت به مو وګرځي. په لومړیو کې ښایي ستونزمنه وي مګر ګټه به یې ډېره زیاته وي. ګټه پالیسي غوره کړئ. څه چې ځان ته خوښوئ نورو ته یې هم خوښوئ. ستر خلک نورو ته هم هغه څه غواړي چې خپله یې په لټه کې وي. دوی د خپلو ګټو په تلاش کې وي ترڅنګ یې د نورو ګټې هم مهمې ګڼي.
د چا په زیان کې خپله ګټه نه لټوي. دوی غواړي خپله ګټونکي اوسي، همداسې نور هم ګټونکي غواړي. د فکر ساحه یې پراخه وي، یوازې تر خپلو ګټو محدوده نه وي. تر ځان هاخوا د نورو غوښتنې هم ورته مهمې وي. ښه او آرام ژوند لرل دوی ته تر هغه حالت غوره وي چې د نستمنو منځ کې شتون اوسي. دوی نړۍ ته د خپلې کورنۍ په سترګه ګوري، د هر چا ګټه خپله ګڼي. طبیعت تل د داسې خلکو ملګری وي، دوی ته خوښي ورکوي. دغه ډول خلک په خپلو بریاوو او لاسته راوړنو خوښیږي، همداسې د نورو ګټې او پرمختګونه هم خوښي ورکوي. هر کله داسې سوي چې د خوښۍ لامل یې ګرځي. د دې ترڅنګ یې په خلکو کې محبوبیت زیاتوي. که تاسو له داسې چا سره مخ شوي یاست چې د زړه له تله یې ستاسو د بریالیتوب هیله لرلې، نو حتما به یې ستاسو زړه ته لاره موندلې وي. پر تاسو به ګران شوي وي. قانون په یاد لرئ، مرسته وکړئ، مرسته به مو وشي. د نورو ګټه وغواړئ، ګټه به وکړئ. اوریدونکي اوسئ، تر خبرو کولو زیات غوږ نیسئ. هیڅ چا په خپلو خبرو اوریدو څه نه وي زده کړي. ډیل کارنګي د 20مې پیړۍ امریکایي د خبرو نامتو استاد و. دا یو وخت مېلمستیا ته دعوت شوی و. دغه مېلمستیا د هغه ښځې په ویاړ جوړه شوې وه چې افریقا لویې وچې ته یې سفر کړی و او بیرته امریکا متحده ایالاتو ته راستنه شوې وه. ډیل کارنیګي لومړی دې ته معرفي شو. د ښځې لومړی خبره دا وه: ښاغلی، ما اورېدلي چې ته په نیویارک کې غوره مفاهمه کوونکی یې. آیا دا رښتیا دي؟ ډیل کارنیګي وویل: ښایي رښتیا وي، او ما اورېدلي دي تاسو په دې وروستیو کې افریقا لویې وچې ته له سفره راستانه شوي یاست. تاسو ولې غوښتل افریقا لویې وچې ته ولاړ شئ؟ چې کله دې ځواب ورکړ، نو ډیل کارنیګي بیا وپوښتله: نور څوک درسره ول؟ سفر مو کله پیل کړ؟ څه وخت بیرته راغلی؟ په افریقا لویې وچه کې مو له کومو ځایونو لیدنه وکړه؟ هلته مو ځان څنګه ورساوه؟ څه مو وکړل؟ د دوی خبرو نږدې 20 دقیقې وخت ونیو. د دغه وخت 95 سلنه برخه د ډیل کارنیګي پوښتنو په ځواب ویلو تیره کړه. راتلونکي ورځ په نیویارک کې ورځپاڼه د دغې ښځې خبره را نقل کړې وه. دوی ویلي ول: بې له شکه ښاغلی ډیل کارنیګي په نیویارک کې غوره مفاهمه کوونکی دی. موږ ته یوه خوله او 2 غوږونه راکړل شوي چې څومره وایو همغومره 2 برابره باید واورو. خبرې کول ښوونه وي، اورېدل زده کړه وي. که زده کړه ونه کړو، نورو ته به ښوونه څنګه وکولی شو؟ په غوږ نیولو له نوو موضوعاتو خبرېدلی شو. له مختلفو نظرونو سره آشنایي پیدا کوو. د معلوماتو ساحه مو پراخیږي. فکر کولو ته وخت پیدا کوو. فکري قوه مو قوي کیږي او د حقیقت درک کوو چې انسان ټول یو رنګ نه وي. دا چې د څیرو په څیرې مفکورې هم توپیر کوي. غوږ نیول مستر شخصیت ګرځوي. ستاسو هیڅ خبرې به پر چا دومره اغیزې ونه لري لکه دوی چې غږیږي او تاسو ورته دقیق غوږ نیولی وي. ښوونکی هغه وخت ښه احساس کوي چې کله یې زده کوونکي خبرو ته متوجه وي، دی یې متاثره کړی وي. د خبرو کولو پر ځای غوږ نیول غوره کړئ. نور وهڅوئ تر څو وغږیږي، تاسو ورته غوږ شئ. خبرې کوونکي ته دا احساس ورکړئ چې گویا غواړئ خبرې یې له زړه واورئ او له هغه څه سره علاقه لرئ چې دی یې په هکله غږیږي. د مفاهمې پر میدان به ګټونکي تاسو یاست، ځکه د هر غوره خبرې کوونکي سر به درته ټیټ وي. د پوخوالي 10 نښې: لومړی، عادي خبرو ته نه حیرانېږئ. دوهم، خوب غوره ګڼئ تر دې چې د شپې لخوا د ساعتېرۍ په موخه بهر ووځئ. دریم، هر څه جدي نه نیسئ، بښنه کوئ. څلورم، نظر مو پراخیږي. پنځم، توپیرونو ته احترام لرئ. شپږم، خلکو ته مینه ورکوئ، د بدلې خیال یې نه ساتئ. اووم، مقابل طرف خپلې خوښې ته پرېږدئ. اتم، پر چا په اسانۍ نیوکه نه کوئ. نهم، ځینې وختونه چوپتیا غوره ګڼئ تر دې چې په بې ځایه مخالفت کې واقع شئ. لسم، د نورو منفي سلوک مو
خوښۍ ته صدمه نه رسوي. خپله اصلي څېره مو پټه ساتلې چې څنګه یاست همغسې ځان ښکاره کړئ، څنګه ځان ښکاره کوئ همغسې اوسئ. جاپانیان وایي هر انسان درې مخونه لري، یو هغه چې نړۍ ته یې ښیي، بل هغه چې کورنۍ او ملګرو ته یې ښیي، او بل هغه چې یوازې ده ته ښکاري. همدا وروستی اصلي څېره، همدا یې اصلي شخصیت وي. د عادي خلکو درې ګونه څېرې له یو بل سره توپیر کوي. دوی ځانونه داسې ښیي نړۍ ته، کورنۍ ته، ملګرو ته چې په اصل کې همغسې نه وي. په خپل کوچني دماغ د نږدې 8 بیلیونه خلکو غولولو هڅه کوي. خپله اصلي څېره یې پټه ساتلې وي. دوی جعلي پیسې چلوي، ممکن د لنډ وخت لپاره هر څه ولري، مګر په وروستیو کې بله رسوایي او زیان سره مخ وي. مګر ستر خلک د دوی خلاف بل ډول اوسي. دوی ځانونه چې څنګه وي همغسې ښیي، یا چې څنګه ځانونه ښیي همغسې اوسي. د دوی درې ګونه څېرې یو بل ته ورته وي. د نړۍ خطا ایستلو هڅه نه کوي، ځکه پوهیږي دا حماقت وي. د دوی په لاسونو کې همیشه اصلیه کې وي. ډېر څه به ونه لري، مګر له شرم او زیان څخه به خوندي وي. پر خدای جل جلاله باور ولرئ، پر خدای باور ولرئ. خدای جل جلاله موږ د ښه ژوند لپاره پیدا کړي یو. دی مو همیشه مرسته کوي، تل مو مل وي. همدا اوس چې کتاب مو په لاسونو کې نیولی او لوستل کوئ، دی تاسو ویني، هر خبره مو اوري، پوهیږي نظر مو چیرې ښخ دی، په فکر کې مو څه راګرځي، پر زړه مو څه تیریږي، څنګه احساس کوئ. خدای موږ هغه څه ته چمتو کوي چې په راتلونکي کې ورسره مخ کیدونکي یو. دی موږ ته روزنه راکوي، له داسې حالاتو او خلکو سره مو مخ کوي چې وړاندې تلل سخت ګرځوي، له ستونزو سره مو مخ کوي. خدای جل جلاله عادل ذات وي، دی ظلم نه کوي. په هر سخت حالت او ستونزه کې ډالۍ پیچلې وي. دا هغه یوازینی دلیل وي چې دی یې له مخې موږ ورسره مخ کوي. په دغه ډالۍ ترلاسه کولو کې زموږ په ظرفیت کې پراخوالی راځي، پوهه مو ډیریږي، تجربه مو زیاتیږي، خلک پیژنو او پر ځان کنټرول پیدا کوو. سخت حالت بندگانو ته د امتحان وخت وي. بریالي او ناکامه کسان په ډیره اسانۍ پکې پیژندل کیږي. ستر خلک په دغه حالاتو کې له زغم او حوصلې کار اخلي. دوی ستونزې نه بلکې پکې پیچلې ډالۍ ته ګوري، ناشکري نه کوي، له خدای جل جلاله څخه نه ناهیلي کیږي، ځکه پوهیږي د ازموینې په وخت کې ښوونکی چې په خوله ولاړ وي. دوی باور لري بریالیتوب ته به ورسیږي، ځکه خدای جل جلاله یې ملتیا کوي. ای مؤمنانو، په صبر او لمانځه سره مرسته وغواړئ. الله تعالی د صبر کوونکو ملګری دی. صبر کوئ. ځینې وختونه باید تر سختو حالاتو تیر شئ ترڅو غوره ته ورسیږئ. صبر کوئ، دا الهي امر دی. باور ولرئ تر هرې تیاري وروسته رڼا راځي. هر شپه سبا لري، په هر سختۍ پسې آسانی وي. محمد صلی الله علیه وسلم چې کله ځان د الله تعالی استازی اعلان کړ، نو شاوخوا خلکو یې خبره بې ارزښته وګڼله او په د پسې په ملنډو وهلو پیل وکړ. بندیزونه پرې ولګېدل، بیلتون ورسره اعلان شو، په تیږو وویشتل شو، خپل ټاټوبی پرېښودو ته اړ شو. 10 کاله په همدغه کړاوونو کې اسلام ته دعوت وکړ. مګر پوهیږئ وروسته څه وشول؟ د ټول عربستان واکمن و، پر مکه او شاوخوا سیمو یې امر چلیده. تر دوړدوکي وروسته هوا ډیره صفا وي. ستاسو د ژوند سخت شیبې به هم تیری شي، آسانی درته انتظار باسي. صبر کوئ. تاسو ځانګړي یاست. تل یاد لرئ چې تاسو هم د بل هر چا په څیر ساری نه لرئ. تاسو ولې هڅه کوئ ځان د نورو په څیر جوړ کړئ، یا نور هڅوئ ترڅو ستاسو لار تعقیب کړي، ستاسو په څیر فکر وکړي، په څیر مو ووسی، ستاسو غوندې ژوند وکړي. د نړۍ پر مخ نږدې 8 بیلیونه وګړي ژوند کوي. دوی هر یو بیل طبیعت لري، هر یو یې
بې مثله وي، ساری نه لري، شخصیت یې توپیر کوي، ځان ته ذوق انتخاب فکر د ژوند طریقه لري. تاسو ځانګړي یاست. تل یاد لرئ چې تاسو هم د بل هر چا په څیر ساری نه لرئ. تاسو ولې هڅه کوئ ځان د نورو په څیر جوړ کړئ یا نور هڅوئ ترڅو ستاسو لار تعقیب کړي، ستاسو په څیر فکر وکړي، په څیر مو واوسي، ستاسو غوندې ژوند وکړي. د نړۍ پر مخ نږدې 8 بیلیونه وګړي ژوند کوي. دوی هر یو بیل طبیعت لري، هر یو یې بې مثله وي، ساری نه لري، شخصیت یې توپیر کوي، ځان ته ذوق انتخاب فکر د ژوند طریقه لري. که ځیر شو د طبیعت ښکلا هم همدا توپیرونه جوړوي. که ټول ګلان سور رنګ وای ښایي دومره جذابیت او ښکلا یې نه درلودای. ژوند هم خوندور ځکه وي چې وګړي توپیر کوي. تاسو ولې هڅه کوئ ټول یو ډول واوسئ؟ تاسو ځانګړي یاست، ځانګړی شخصیت لرئ. تر دې وړاندې داسې څوک نه دی راغلی چې ستاسو هغې ته ورته شخصیت یې لرلی. ډاډه اوسئ، تر دې وروسته به هم رانه شي. تاسو له نورو توپیر کوئ، هڅه مه کوئ ځان هغه چاته ورته جوړ کړئ چې پر تاسو یې تأثیر پروت وي. دوی له تاسو توپیر کوي، بلکې هڅه وکړئ په خپل طبیعت کې وده وکړئ. هغه څه وکړئ او جوړ شئ چې نړۍ ته یې په موخه رالیږل شوي یاست. په یاد لرئ څوک یوازې په خپله لاره کې ستر جوړېدای شي. د نورو په لارو تعقیبولو به تل دوهم مقام لرئ، ځکه لومړی مقام خپله د دوی وي. مه هم هڅه کوئ نور د ځان په څیر جوړ کړئ. که د نړۍ ټول وګړي یو ډول وای آیا ژوند به خسته کنه نه وای؟ د ژوند خوند به بیلوالي کې وای؟ که د کال ټوله ورځې شین اسمان وای، همیشه بهار وای، هر څه پریمانه وای، ټول شتمن وای، فکرونه ورته وای او باور وکړئ موږ به له ژونده خوند اخیستلو مفهوم سره آشنایی نه درلودای. د ژوند خوند په بیلوالي کې وي. که د کال ټولې ورځې شین اسمان وای، همیشه بهار وای، هر څه پریمانه وای، ټول شتمن وای، فکرونه ورته وای، نو باور وکړئ موږ به له ژونده خوند اخیستلو مفهوم سره آشنایی نه درلودای. که ټول وګړي ستاسو په څیر وای، له نورو سره هغه څه مه کوئ چې نه غواړئ نور یې ستاسو سره وکړي. که د نړۍ ټول وګړي ستاسو په څیر وای نو څه به شوي وای؟ نړۍ به څه ډول وای؟ حالت به څنګه وای؟ ټولنیز ژوند به د ښه والي که د خرابۍ لور ته تللی وای؟ عمومي امنیت به څنګه وای؟ ژوند به ښکلی که ستونزمن ګرځېدلی وای؟ زړونه به له مینې که له نفرته ډک شوي وای؟ خوښي که خواشیني به زیاته شوې وای؟ آیا سکون به وای که له ژونده به چا خوند اخیستی شوای؟ متوجه شئ، پوره دقت وکړئ، هڅه مه کوئ له دغه صفحې په چټکۍ تیر شئ. فرض کړئ د نړۍ ټول وګړي ستاسو په څیر دي. د څو شیبو لپاره یې همداسې فرض کړئ. تاسو به حتما غواړئ په خلکو کې بدلونونه راسي. دا چې نیک عادتونه خپل کړي، اصولو ته احترام ولري، پر حدودو تیری ونه کړي، همدا بدلونونه په ځان کې راولي. نړۍ ته خپله هره کمزوري د قوت په ټکي واړوئ. هغه څه وکړئ چې غواړئ نور یې سرته ورسوي یا یې ورڅخه تمه لرئ. د مځکې له سره یو بد انسان ورک کړئ، ستر شخصیت به وګرځئ. بحث مه کوئ. ما ټول بحثونه ګټل مګر ټول ملګري مې له لاسه ورکول. فکرونه مختلف وي، دا حقیقت ومنئ. هڅه